زور کایو دیکې دل درکای آها ګوډ دغه شان زبردست دوبار ا حلیم کمانډوم د مړین نیولې دی بالکل کسبالم نن سبا کا سوچ وګی نو جګړه سو کوی نو داری خلک د مړین نه خلک نیسی نو دا برته په دریو طریقو باندې چل کوي په دریو طریقو باندې به تاسو څنګه دا غدا لاس کم دی نو ازره وای دا خو بالکل مضبوط پلیر دی او ګول میډلیست دی ګول میډلیست دی کنه ګول میډل یې اغستې دی او دیسی عام پلیئر نه دی یعنی ته د دما خو را پخ جوړ دی پیجنی دا و بیت نومی دی او ګول میډل دی دا ولې دا مړی مضبوطه نیولې دا وس دره مون چیلنج دی چې تا چې کم دی دا به مون سکے ځان با داخلا صحیح یعنی دا لاس په زمونږ چې کم دی نو ازادي چې آیا دا کولې شی وکړي شي کولې او د دې سره سره ریئل کمانډو افیشل د یوټیوب چینل دی دغه می ته ولې کو یو ځل وته بیا وګورئ په دویم ځل دا بیا شو کو دا وګورئ یو لاټ په یوټیوب کې سټ کوي فری اپ کوست فری اپ کوست دا کورس زده کوي یو روپۍ دنه نه اخلي او دا ټیکنیک زده کوي په کوم یاش کې کم دی نو دا ځانه کمانډو جوړ کوي ٹھیک شوه په پرستا کې کې نه شي دا وړه دا خلک راځي د لری دغه کرایا نه پچی ور کوي او دلی پچی هغه ستړي یو شل ډیر څه د سروې 1000 روپۍ چې کم دی لګای او تاسو ته دا په یوټیوب چینل کې هاي پر ریئل کمانډو افیشل کې اګه لا شي سبسکرایب کړئ تاسو بشرا جی ونی سوال را مړی خمس بوته ونی سره به پینسی چې ګوره ما ته بس پاتونه نه کې خسې شی بکې ورځ په زوز دلې مړی ونی وا 10 سپیډ وته پسلو موشن کې وخایه پسلو موشن کې بسنګ چل کې خایه وتا हां गुड بیا دوباره ریپیټ کا 1 2 دغه شان سیمپل دغه مضبوط گزار باور کوي زور به اپلای کوي دریم ټیکنیک د تخای کا سوک د لمړی ونی سي د हां गुड اوس په سلو موشن کې 10 دغه ورته وخایې چې څنګه به مړی خپل آزاد وي وګورئ وګورئ جی وګورئ 2 زبردست بیا دوباره راشه څنګه بالکل اوس یو منټ زوب دا لاستیکي خو دا څنګه چل بګي استاد جی हां بیا دوباره پتړ پر 1 2 سیمپل ها دریم ټیکنیک دریم ټیکنیک لراځو چې په دریمه طریقه به ځان ته څنګه خلاصې دیسی دیسی हां زور کای د کې دل درکای آها ګوډ دغه شان زبردست دوباره وکړه دا شاباش ټیک دی دا په سپیډ کې وکړه وس زبردست سلو کراو نمبر 1 آی لاس بدغه شانتی وردا کړه دا بل لاس وګورې خیز دکې دا سیس دا ټولو نه آسان دی دا غلې کې خو دوه دی ورته